پر ما گزار به د قتال په نتیجه تمام شي، هر بد کردار به د پنجاب په تجزیه تمام شي. زما توره به د وخت د هر جابر په وینو سره وي، جهاد به مې جاري په خدای تر یوم القیامه وي. اخیستې که غلام له خپل باداره پروژه وي، زما به هم د رزق بیا د عمر او اسامه وي. کشمیر دې وبایلو تا خپله بدنه خرڅه کړه، کشمیر دې وبایلو تا خپله بدنه خرڅه کړه، په لویدیځوالو دې مظلوم عافیه خرڅه کړه. دا کرایه پوج د بل په خولو جګړې تلیږي، پرې فلسطین تهدیدوي نن غزې تلیږي. کشمیر دې وبایلو تا خپله بدنه خرڅه کړه، په لویدیځوالو دې مظلوم عافیه خرڅه کړه. دا کرایه پوج د بل په خولو جګړې تلیږي، پرې فلسطین تهدیدوي نن غزې تلیږي. اسلام آباد نه تهران لویه اندېښنې لري، غازي کابل هم ورنه بدې خاطرې لري. خو خپل ملت ته یې هم لویې دسیسې جوړې کړې، خو خپل ملت ته یې هم لویې دسیسې جوړې کړې. هره صوبه کې خپل سرې ملیشې جوړې کړې. بلوچستان وژنې د هویت یې اختتام وکړ، د پښتنو یې ښه بې دریغه قتلعام وکړ. د ځان بقا په جنګ کې وینې پروژې اخلي، دا امریکن دی له موسی د سرچینې اخلي. خو خپل ملت ته یې هم لویې دسیسې جوړې کړې، هره صوبه کې خپل سرې ملیشې جوړې کړې. بلوچستان وژنې د هویت یې اختتام وکړ، د پښتنو یې ښه بې دریغه قتلعام وکړ. د ځان بقا په جنګ کې وینې پروژې اخلي، دا امریکن دی له موسی د سرچینې اخلي. تا ته له خپل کردار در پیښه حقوقي موضوع ده، تا ته له خپل کردار در پیښه حقوقي موضوع ده. له ټیټیپیانو سره جنګ دې داخلي موضوع ده. کله ما غواړې امنیت نو دا دوسیه تصنیف کړه، بین الملل کې راته ټوله جغرافیه تصنیف کړه. اول خیبر، دوهم جنوب، دریم کویټه تصنیف کړه. بیا د ایټم ورپسې توکو تیاره تصنیف کړه. زه به تاغوت په زور د حیال الجهاد وباسم، منبر به جوړ له محکومیته د الحاد تکرار یې کړه. تا ته له خپل کردار در پیښه حقوقي موضوع ده، له ټیټیپیانو سره جنګ دې داخلي موضوع ده. کله ما غواړې امنیت نو دا دوسیه تصنیف کړه، بین الملل کې راته ټوله جغرافیه تصنیف کړه. اول خیبر، دوهم جنوب، دریم کویټه تصنیف کړه. بیا د ایټم ورپسې توکو تیاره تصنیف کړه. زه به تاغوت په زور د حیال الجهاد وباسم، منبر به جوړ له محکومیته د الحاد وباسم. زه له هر څه نه د ملت ګټې خوندي غواړم، چاته یې نه پرېږدم حساب یې له پردي غواړم. برمل ګومل ځان سره مستې حماسې لري، پامیر شمشاد مخي پیاوړې ارادې لري. واخان یرغل ساتي بولدک کې سره کتاب پرته ده، نیرو میویښه او ځیرکه په ګوشته پرته ده. د کونړونو شور ته سپینه قافله پرته ده، کمانډو ټوله د هلمند په بهرمچه پرته ده. زه له هر څه نه د ملت ګټې خوندي غواړم، چاته یې نه پرېږدم حساب یې له پردي غواړم. برمل ګومل ځان سره مستې حماسې لري، پامیر شمشاد مخي پیاوړې ارادې لري. واخان یرغل ساتي بولدک کې سره کتاب پرته ده، نیرو میویښه او ځیرکه په ګوشته پرته ده. د کونړونو شور ته سپینه قافله پرته ده، کمانډو ټوله د هلمند په بهرمچه پرته ده. جهان به دې بیا ناز مې تماشې ته ښه بېغمه، پرې شوی رنګ به پروت وي بیا به نه وي تاروستنه. ازمون ته بیا تکرار شي زما زړه زما وطنه، سینه به منفجر کړمه کوم در سره ژمنه. په موږ باندې دې نه کوي دوهم ځل ازموینه، دمه به پر اټک کوو که وکړي تېروتنه. او فوجي رژیم که افتخار دا هېواد وړي، فوجي رژیم که افتخار دا هېواد وړي، صاحب د دې خاورې به بیا اسلام